CNC سوي ته مونږ لیت ماشین ماشینه دا پوینټ د څه کنه خدا دې کنه چې څه کې موږ دا سم ځو کنه دا دوانه کې حساب شي نو اول بسو کې موږ دغه جوړ کړو ګوره بره چې کوم دا ټو بي پلس ایکس شي لاندې چې راځو موږ ماینس ایکس لیکو څه ده دی خو چې زو پلس زد وي او دی خو راځو ماینس زد وي څه دا ور واړو یار دا ګوره دې نه سٹارټ شو کنه نو چې بره ځو کنه ګوره ایکس څه دی پوزټیو څه شو 30 دا دایي کنه دا ټوټل باندې دا څه شو دنه دی پوینټ ته دی پوینټ څه شو x 30 شو x + 30 او z څه دی z خو سم نه کوي 0 څه دی بیا ګوره دی نه تر دې د پوري دی ډیسټنس کور کوي کنه دا سم را دی نیگیټیو z سم را 30 دا 20 دایي کنه دی نیگیټیو 20 پتہ هي کنه نیگیټیو 20 څه شو کنه z څه نیگیټیو 20 او x خو چرته 0 دی x 0 دی څه x 0 نه بلکې x په 30 ولاړ دی په 30 خو لري دین راغلی دې نه به حساب کو کنه 30 معنا شي او دې د پور مونږ ورسې دشته کې کنه اوس چې دایزو کنه څه بکیږي 25 x 8 کیږي سمره به 30 + 25 نه 25 والی دا دې نه دا 10 بشي 10 بشي 10 دا څه کنه دې هر نه ګوره دې منس پوینټ نه واله نو دا سمره 40 30 plus دا د دې سره ویلو دا ګوره 30 دا دی کنه ګوره 30 شو کنه او دا 40 شو دا ټوټل نو ټوټل بځي کنه ګوره سمره دې خو دې دمر پته خون ځي نو سمره شو دا 40 ګوره دمر سپیس او پلس دا سپیس دا اوس 8 کنه نو شو ټوټل 15 پلس او نو 40 شو کنه او زد ولار دی په -20 باندې په -20 -20 باندې ولار دی څه په -20 ولار دی بیا ګورم دینه ته دې ځي کنه او زد زی -z نو زد سم را دی 25 -25 څه شو کنه او x خو په غزي ګوره دې کې ولار دی کنه دا سمپل زی دا سم را دی 40 باندې ولار دی 40 باندې ولار دی کنه سمپل دا سره روان دی او ماینس پلس ولې دې در سره زد دی خو روان x خو په خپل ځای ولار دی اوس تر دې موږ ورسېدو شته کې کنه اوس موږ دایزو دا به سم راشي 50 بشي 50 څه شو کنه x به څه شو پوزټیو 50 څه او z څه z په خپل ځای دی موږ سمپل سټریټ شو کنه سم راشو دا سم راشي 5 راځي خبر راځي دې ګوره 20 دا شو او 25 دا نو څه شو 45 20 + 45 موږ په 45 ولاړو سټیل موږ د په 45 ولاړو څه ده اوس موږ تر دې د پوینټ ورسېدو شته کې ګوره دینه پس موږ دایسو نو x خو ما غاده او 45 + 20 نو څومره شو 30 دی 75 -75 صحیح خو نو یو څو پوینټس دی په تاسو یاد ساتئ باندې بس دا هو ټول لیکي کنه نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 د دې اکوډونه شي دا ولي کې دا سمپل دغه څه دی کنه دا ټول لپاره ایکول دا ټول لپاره ایکول نمبر 4 څه دی دا ټول لپاره سیم کښته کې شیخ خو چې ګوره دا سیم څه کنه دا G91 پورې دا G91 اوس دی نمبر 6 نمبر 6 کې ګورې کنه زمو په خیر G90 چې کوم دی کنه دا اپسولوټ د پاره دی ته یاد G90 زمو په خیر ته ګورې کنه دا غوړه پیپر G90 اپسولوټ څه دی کنه ګوره دلته بولی کې x30 z 0 که z نه لیکي څه خبره نشته څه نه شته کې بیا څه دی نمبر 6 کې موږ سره راوړو 7 G simple 90 absolute موږ روان دي next step بیا څه شي x 30 z -20 ولا کوډ لیکي ټوټل څه تر اخره پورې اخره کې بیا څه یو څو سټیپس دي کنه اخره کې چې کوم دا ټیبل له بس دې مطابق به لیکو چې سیم به سیم به لیکو دا خبره صحیح ده G00 شو صحیح کنه په دې باندې د اخرین سټیپ ته دوی کې G0 مطلب موږ ایکسس د پوینټ ته واپس رالو چې دې پوینټ ته ورسې اخرین پوینټ واسه ته وایي y z سے -75 بیا دې کولنټ په اوف شي کنه M05 او داسې مطلب ان د څه کولنټ تان کړي کولنټ په اوف کې داس وغیرہ چې کوم سیزن ته کړي کنه او د دې بیا باندې کولنټ تان کړي سپینډل اوف په دې پوښه وای کوډ بولی کې نه ته ویل کې چې سپینډل اوف ګوره
نه سپینډل سټاپ M05 شو کنه سپینډل سټاپ شو M08 شو ګوره 9 کې بسی M09 کولنټ په اف شو دا څه پوه شو پروګرام سټاپ M30 شو دا بیا اخر کوډ شي صحیح دا به موږ اخر کوډ شي